ثواب زیاتیږي، په رمضان سره ثواب زیاتیږي، قرآن سره اجر زیاتیږي، رمضان سره اجر زیاتیږي. صحابي وي لا اقول الف لام میم حرف ولكن الف حرف واللام حرف والمیم حرف. د قرآن په تلاوت سره اجر زیاتیږي، په رمضان کې اجر زیاتیږي، نه په فرضو کې بدلېږي، یو فرض په او یو فرضو کې بدلېږي. رمضان هم خیر دی، قرآن هم خیر دی، رمضان کې هم نجات دی، قرآن کې هم نجات دی، رمضان هم شفاعت کوي، قرآن هم شفاعت کوي. د قیامت ورځ وي، د نفسي نفسي عالم وي، هر انسان خپل عارف کې غرق وي، پسینه کې به شرابور وي. آدم علیہ السلام وی ربا نفسی نفسی، شیس علیہ السلام وی ربا نفسی نفسی، ادریس علیہ السلام وی ربا نفسی نفسی، ابراہیم علیہ السلام وی ربا نفسی نفسی. تمام انبیاء د نفسی نفسی عالم کی بھی ہر طرف د نفسی نفسی پکار وی. آغا د قیامت پس سخت ورځ باندې یو طرف ته رمضان ولاړی، بل طرف ته قرآن ولاړی. خپل وجدان الله دې خطیب برک وایم، الله مسره د علم تاسو کی قرآن صبر غواړي، رمضان صبر غواړي. قرآن وی ربا زما یو مطالبه ده، ربا زما یو سوال دی، زما یو مقصد دی، زما یو آرزو ده، زما یو مطالبه ده، پورا کول غواړم. رمضان وی ربا زما یو سوال دی، زما مطالبه ده، زما یو حاجت دی، پورا کول غواړم. رب کائنات مسره د علم تاسو کی قرآن تصویر غواړي، رمضان تصویر غواړي. رمضان به خبر شروع کیږي، رمضان به چې ربا ټولې میاشتې ستا دي، لیکن زه رمضان شهر الله یم. قرآن وی ربا نور کتاب الله دی، زه کلام الله یم. رمضان به مطالبه کوي، قرآن به مطالبه کوي. رمضان به وی ربا ما رمضان د وجې دې مسلمانانو په ځان باندې خوراک بند کړ، څښاک یې بند کړ، د ورځې خوراک خورد و نوش پزان بند کر، اوپی پزان بند کری. اما ما رمضان دا وجی دوی لگا برداشت کرا، تند برداشت کرا، تکلیف برداشت کرا، سکڑی برداشت کرا، گناہ کرنا تو درکنار. اما ما رمضان دا وجی کور کی حلال بیو سر محیا و حلال بیبی موجود و. اما ما رمضان دا وجی پزان مانے حلال بیبی بند کرا. اما ما رمضان دا وجی پزان مانے حلال خوراک بند کر، حلال سکاکے پزان بند کر. رب فرمائی رمضان تصویر غواړي، رمضان ربا چا چې روچینې ولي د هغې بخشش او مغفرت او بخښنه غواړم. الله به تاسو د قرآن تصویر غواړي. قرآن وایي ربا بېشکه چې د دوی د ورځې روژه وه، لیکن چې کله یې روژه ماته کړه، حجرې ته لاړل، بیټک ته لاړل. خلک بیټکونو کې څه کوي؟ وایي دلته څه کوي بیټکونو؟ نه نه ما یو نوی ټکي واورېدو، زه به خوښ شم. وایي څه کوي؟ نه نه بل سیز ما واورېدو، چکې کوي. ولې زه به چکې وخیم، صبر وکړه، تاسو معلوم وي. توجه ربه ما رمضان روژې نه وه چې دوی روژه ماته کړه، بیټک ته لاړل، حجرې ته لاړل، اړخ نه یې ځان جدا کړ، بستر نه یې ځان جدا کړ. ربه په تراوو کې 10 سپارې، 15 سپارې په 3 ورځو کې ستا قرآن یې واورېدم. ځان تکلیف یې برداشت کړ، ستړی برداشت کړه، ګرمي برداشت کړ، د پاکستان لوډ شیډینګ یې برداشت کړ، ماشي برداشت کړ، تکلیف یې برداشت کړ. ډېرو مشرانو پکې دا شکایت کړي چې قاري صاحب خپې م خوږ شوي، چا به پکې ویلي، ډېرو به ویلي چې ملا دې رانه خوږ کړه، ملا مې خوږ شوه. د دومره ډېر تکلیفونو باوجود ربه ستا قرآن ستا کلام یې واورېدم. ربه فرمایي قرآن څه دی غواړي؟ قرآن وایي ربه چا چې ختم کړي د هغې بخشش او مغفرت او بخښنه غواړم. روحانت الهند شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمت اللہ علیہ فضائل اعمال کی روایت ذکر کری، ترمذی کی موجود تھی، مشکات المصابیح کی موجود تھی. رب کائنات دوانو تو فرمائے پیوشبعانی اللہ دا رمضان سفارش قبول کرو، قرآن سفارش قبول. دا رجب حدیث سبا ستا سفارش کی، دا قرآن با سبا دا قیمت پر ستا سفارش کی. دا دی روجه دا وجه نجات دی، دا دی رمضان دا وجه نجات دی. اور بیا دا رمضان میاش دا دا غمخواری میاشتا، دا رمضان میاش دا دا مغفرت میاشتا، مغفرت دا بخشش میاشتا. رب کائنات روزانہ پر رمضان کی دا رجماتی پٹین کی اللہ رب العزت 10 لاکھ جہنمیان دا جہنم میں واسی جنت دا داخلی. چې 10 لاکھ روزانه شي او 30 روزي شي، اوس به پته ولګي چې تاسو کې میکس چا ویلي کیلکولیټ څوک کولی شوی، او که چا جواب رانه که بیا د پریپ او کیجي کې او که چات نه او ادلا کې بیا داخلوم. توجه
چې 10 लाख روزانه شي او 10 روزي شي ما الحمدلله ثم الحمدلله 10 روزي نه دي پوره کړي د ظالم حکومت دا 10 ته پریښ نه کله در باندې یو کلو کله دوه اخه پنره در باندې خوري خه پنره در باندې خوري د مشرانو کې چا 10 پوره کړي خو ما نه دي پوره کړي تاسو کې چا 10 پوره کړي نه د ظالمانو 10 ته پریښ توجه چې 10 लाख روزانه شي اور 30 روزي شي 10 लाख 30 की जरा बात बोलो 30 करोड़ ना जी ना 3 करोड़ जहन्नमियान रब कायनात पदे मुबारक में के जहन्नम में बासी जन्नत के दाखिले अख्तर पशपा बिया दुचन 3 करोड़ और 3 करोड़ 6 करोड़ जहन्नमियान अल्लाह पदे मुबारक में के जहन्नम में बासी जन्नत के दाखिले चाहे वो जिसका मैं वजह च द रोजी में د محبت میاشتا د روجي میاشت د الفت میاشتا د روجي میاشت د مینې میاشتا د روجي میاشت د پیار میاشتا د روجي میاشت د اخوت میاشتا د روجي میاشت د مغفرت میاشتا د روجي میاشت د همدردۍ میاشتا د روجي میاشت د بایچاري میاشتا د روجي میاشت د ګاونډي د خبرګیرۍ میاشتا د روجي میاشت د الفت میاشتا د روجي میاشت د روغې میاشتا د صلح میاشتا پښتونه زمانہ پدی میاشت کې جهنميان سره صلح او کړه جنت فیصله وکړه دا حیران یم چې پدی میاشت کې الله جهنميان سره روغ کوي جهنميان سره صلح کوي او ستاسو معمولی تو مې باندې گاونډي سره نه لګي خور سره د دشمنی ده رور سره د دشمنی ده تر سره دشمنی ده پر رمضان کې چې الله جهنميان سره روغ کوي پښتون وايي خپل مېز کې روغه پکار ده کړه پکار روغه پکار ده کړه پکار روغ یادم د مسلمان سره روغ یادم زما امریکای سره روغ نه راځي زما برتانی سره روغ نه راځي زما سور کافر سره روغ نه راځي کافر سره صلح کیدی شي وای کیدی شي توجه روغ مسلمان له پکار د مسلمان سره روغ کی دا روجي میاشت دا د مغفرت میاشت او د روجي میاشت دا د غم خواري میاشت دا دوک درد کې د شریکېدو میاشت ستام اختر دی د غریبم اختر دی ستا اختر دی د کونډم اختر دی ستا په اختري د یتیمم اختري امام الانبیاء خاتم الانبیاء محمد عربي صلی الله علیه وسلم په دې میاشت کې وتا د خپل زامن پښتونه د اولاد د بچو د جامو خبر اغستی د سپلو د پیزار خبر باندې اغستی تا د گاونډي خبر اغستی چې ستا د گاونډي خوراک شته ستا د گاونډي پښمنۍ شته ستا د گاونډي د پارو جماعت شته امام الانبیاء خاتم الانبیاء محمد عربي صلی الله علیه وسلم د یتیم عصمت ذکر کړ د یتیم د کفارت تذکره وکړه د اختر موږ زمانه بیا روان دي د اختر وخت رمضان ختم شو مخکې روان شو ماشومان خیسته خپلې کپړې اچولي یو ماشوم بے حال بدحال پټې پرانے کپڑے پہنے ہوئے جھاڑی زمانه بیا پر بچیا د اختر ورځ ده د خوشحالۍ ورځ ده ټول ماشومان لوبې کوي ټول ماشومان کیل کوي ټول لوبې نه کوي دا ماشوم په ژړا کې وایي د الله پیغمبره ته خو یقینا زما په سر د شفقت لاس کې هغه څوک نشته زما د اختر حاجت پوره کولو څوک نشته پښتونه خاتم الانبیاء محمد ربي صلی الله علیه وسلم هغه یتیم راوسته امی عایشه صدیقه ته خبر ورکړ نور نظر لخته جگر گوشه فاطمه الزهرا سیدة النساء فی الجنه رضی الله عنها دروازه کې ولاړه ده فاطمه د حسن د اختر جامې شته فاطمه او د حسن د اختر جامې شته زما نبی پر فاطمه حسن د اختر جامې نه چي د حسن د اختر جامې ولن یتیم اچي خپل سپي بچي یتیم له ورکړه جالي باس ورکړي ته به د خپل مسیح حاجي صاحب ته به د خپل مسیح جالي یتیم له ورکړي خاتم الانبیاء کور ته راوسته غسل یې ورته او ته خپل پلار د اختر مونږ له بوتلې نو د ګوتې نه نیسلې وي که په اوږې سور کړې وي تا یتیم ورته حضور تېر کال چې زما پلار ژوندی و زه خپل پلار په اوږه سور کړې د اختر مونږ نه بوتلې یم زما نبي پر حسن ستا شان اور مقام په خپل ځای حسین ستا قدر او منزلت په خپل ځای حسن تم د پیغمبر د مبارک اوږو نه کوز شه حسین تم کوز شه د محمد عربي د مبارکې اوږې ته یتیم نه باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه یتیم په خپل اوږه سور کړ یو خپې وله مخې ته راوسته یو شاته راوسته را روان شو چې ماشومانو چې لوبې کولې کیل کو هغه ځای ته چې ورسېد ماشومانو چې دا منظر وکړ چې دا ماشوم خو پهلے پټې پرانے کپڑے پہنے ہوئے عبداللہ شہزادہ بن کر امام الانبیاء خاتم الانبیاء محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کندھوں پر سوار ہو کر دلہا اور شہزادہ بن کر آ رہا دا ہر ماشوم پر ذکر دا تمنا چې کاش چې زمونږ پلاران مړه وي
موږ یتیمان وي موږ د محمد په حضور باندې سوالونه راوړو. پیغمبر د یتیم خیال ساتلی په دې روزه کې. د مدرسې خبرې نه دي کوي محترم صاحب. د مدرسې خبره بعد کې ده، د مسجد خبره بعد کې ده. د روژې میاشت دا د غمخوارۍ میاشت ده. دا هغه خلک د 1 لاک نه زیات داسې کورونه دي چې الحمدلله موږ په رمضان کې هغوی له رمضان پې کې چې موږ ورکوو عید پې کې هغه خلک چې هغوی شهیدان شوي دي هغه د شهید مور د شهید خور د شهید د ښځې خبرګیري الحمدلله موږ په رمضان کې د هغې خبرګیري کوو. کومو خلکو چې ستا په کلي په علاقه کې اسلام دپاره د جان نظرانه پیش کړه او شهیدان شول او هغه ښځه د شهید ښځه شوه، هغه مور د شهید مور شوه، هغه خور د شهید خور شوه، هغه په لارو کوڅو کې ګرځي خلک چې دا د شهید ښځه ده، دا د شهید مور ده. اعلی کلمت الله دپاره هر دور کې خلکو قرباني وکړي، اسلام دپاره قرباني وکړه، مسجد دپاره قرباني وکړه. نن اسلام زما سره چانده نه غواړي، اسلام وینه غواړي، قرآن وینه غواړي، ختم نبوت وینه غواړي، جهاد فی سبیل الله وینه غواړي، دعوت التبلیغ وینه غواړي، شریعت وینه غواړي، طریقت وینه غواړي، ناموس رسالت نن وینه غواړي. اسلام زما سره د وینې مطالبه کوي. کومه وینه هغه نه چې په ډراپ کې مریض له ورکړي چې خون کا اتیا هغه وینه نه غواړي، خون کا اتیا په دې خلکو ځان خلاص کړه. مریض له وینه ورکول ډېر لوی ثواب دی. که ستا ګروپ برابر شه وینه ورکړه ډېر لوی ثواب دی. خو دا دې دپاره زما اکابر علمای دیوبند وینه ځان سره وړې نه ده، وینه توی کړې. ورشه د حسن جان شهید رحمت الله علیه وینه په پېښور کې پرته ده، وینه یې قربان کړه بغیر وینې قبر ته لاړ. استاد العلما استاد المجاهدین مولانا سمیع الحق شهید رحمه الله رحمتا واسعه په ناموس رسالت باندې د دیوبند پاکستان دیوبند ثاني د علوم حقانیه او کوړه خټک انټرنیشنل اسلامک یونیورسټي یو غټه اداره ده، غټه مدرسه ده. ځان یې قربان کړ 35 د چړې چاقوانو ګزارونه یې پسینه خوړلي. ما خپله دا منظر وکتل، یو ګزار یې په ملا باندې نه او ظالمه تا دې ته نه کتل چې په دې سینه کې قرآن دی، تا دې ته نه کتل چې په دې سینه کې حدیث دی، په دې دماغ کې د امت دپاره فکر دی. کائنات یې وښودل چې حقانیه هغه اداره ده. حقاني ولا چې بوډاګان شي د دشمن ګزار په ملا د بزدلۍ نه مخامخ په سینه د بهادرۍ ګزار دا دیوبند والا دلیر اور بہادر دی. ابو قدامه بیان وکړ خلک ته مال راوړي، جان راوړي، اولاد راوړي، اعلی کلمت الله لپاره خلک برپور انداز کې اخلاص وکړ، خلک چانده وکړه. ابو قدامه چې خلک اخلاص وکړ زه روان شو، یو زنانه برقه کې راغله، یو زنانه پرده کې راغله. ما ته هغه زنانه چې ته ابو قدامه چې بیان کې ما وې زه ابو قدامه یم، ما ته تا د الله نوم واغسته. ما سره نور څه نشته خو چې قیمتي څه رومان کې ګټ دی بنې سي وي دا پنډو کې مې جوړ کړی دا رانه قبول کړه. ابا خدا مې کور ته راغلم د ماښام کېنو دیوه لاټې مې لږه رڼا مې وکړه. ما د مقدس رومان پاکیزه رومان غوټې پلو کړې ګورم چې په رومان کې د زنان د سر د ویښتو نه جوړ شوي پړې پروت دي، په هغې باندې خاورې خټې لګېدلي، په هغې کې خط دی، خط کې لیکي یا ابا قدامه او مخکې کال زما ورور د الله په لار کې شهید شو، دا بل کال زما کور والا هم شهید شو. تا د الله نوم واغسته. ما سره خو نور څه نه الله اوږده اوږده ویښته را کړي. ما چې به راشم خو ویښته به راسره قبر ته لاړ شي. ابا قدامه ما خپل ویښته کټ کړ، ما د خپل ویښته نه پړي راخ کړ. ما سبا میدان کارزار کې یو مجاهد ته د پړي ضرورت راشي پړي نه زما د ویښتو نه جوړ شوي پړي په طور د رسۍ استعمال شي. شیخ مې وویل چې خدایه یو زنانه ذات ستا په دین دومره غیرت وکړي چې خپل حسن یې قربان کړ، خپل ویښته یې قربان کړه. ټوله شپه یې په ژړا کې تېره کړ. سهار میدان کارزار ته راغلم، مجاهدین سپایان د اسلام فوجیان په صفونه کې ودرېږي، لرې مې یو کس په اسور د رامنډې کې ما ته وایي یا ام ابا قدامه یا ام ابا قدامه اوس زما ته زما چاچا ابا قدامه. زه راغلم چې راغلم وړوکی هلک په اسور دی، ما ته ابا قدامه او مخکې کال مې ماما شهید شو، دا بل کال مې پلار شهید شو، بیگا میں بوڑھے مور ہم قربانی کرے وا. ابا قدامہ میں بھی قربان ہونے کے لیے آیا. بچے تو بوڑھے ورکوٹی رسول الله مبارک کوم عمره جهاد کې شرکت هم نه کړي. ما د هغه د جذبې قدر وکړ، ځان سره مې واخیسته، کافرانو حمله وکړه، موږ مقابله وکړه، الله مسلمانانو فتح او کامیابۍ سره همکنا وکړه، مال غنیمت هم راجمع کړ، شهدا هم راجمع کړل، زخمیان هم راجمع کړل. ګورم ما د دې له خیال باندې چې څه شو د زخمیانو په منځ کې پروت دي، شهدا په منځ کې پروت دي او مخامخ یې په سینه د وینو انبار پروت دي. پته راته ولګېده چې په مخامخ ګزار لګېدلې، د مخامخ ګزار د بهادرۍ علامت. ابا قدامه چې ورسېدم ما ته ابا قدامه بس زما اخري جمله اخري خبره بس بس بس
ما ته ابا قدامه غوږ دې رانږدې کړه وایي ما خپل غوږ د هغه په شونډو کېښود شونډو ته یې حرکت ورکړ ما ته ابا قدامه هغه مخکې کال ماما شهید شو دا بل کال مې پلار هم شهید شو ان قریب دا د زه هم شهید کېږم خو ابا قدامه کلي ته چې واپس لاړ شي وطن ته چې واپس لاړ شي کیمپ ته چې واپس لاړ شي ابا قدامه بوډۍ مور مې یوازې پاتې شوه زما مور سره څوک پاتې نه شو زما ماما پاتې نه شو زما پلار پاتې نه شو زه هم شهید کېږم زه هم پاتې شم زما د شهید مور به په لارو کوڅو کې لوګړېږي توګړېږي د شهید ښځه به په لارو کوڅو کې ګرځي خو ابا قدامه کلي ته چې لاړ شي وطن ته چې لاړ شي زما د 50 کالو یو وړه خور ده ابا قدامه زما د هغه خور په سر به د شفقت لاس کې چغې وکړي خدایه یو داسې خاندان چې د الله دین لپاره ځان پاره پاره کړ فتح و کامیابي یو طرف صدمې واخیستم کلي ته چې ورسېدو خپل خپلوان غاربین صارمین غازیان فاتح چې کلي ته مجاهدین ورسېدل خپلوان استقبال ته ولاړ دي تاسو د حاجیانو استقبال کوئ عمرو والا استقبال کوئ سعودي دوبۍ قطر نه چې راځي پښتون استقبال یې کوي تاله چې دا خیرن لیډران راځي استقبال یې کوي یو دور به چې مجاهدین به کامیاب راته استقبال به یې کېده رب دې هغه دور بیا راولي رب دې هغه دور بیا راولي رب دې هغه دور بیا راولي ابا قدامه یې کلي ته چې ورسېدو د خپل خپلوان رشته داران ورونه د یو بل استقبال ته ولاړ دي څوک د تره استقبال ته څوک د پلار استقبال ته ابا قدامه کلي ته چې ورسېدو د لارې یو طرف ته یو وړه ماشومه ولاړه ده پیوسته متصله دیوال سره او کله د یو غازي نه تپوس کوي زما لور راغلی کله بل نه تپوس کوي زما لور راغلی کله بل نه تپوس کوي زما لور راغلی ابا قدامه ما هغه ماشومه ځان ته رانږدې کړه مور یې دروازه کې ودرېده ما ته ابا قدامه بشارت دینے آئے ہو یا تعزیت دینے آئے ہو وایي اما پوه نه شوم ما ته که بچې مې شهید شوي مبارکباد را وایي مور الله ستا بچې په شهادت سره سرفراز کړ ماشومه زما دې کې یو کرکه وله روح یې پرواز وکړ تاسو نه تپوس کوم سبا چې دا زنانه د قیامت په ورځ د الله عدالت کې ولاړې او موږ تاسو نه الله تپوس وکړي چې دې زنانه رور قربان کړ خاوند یې قربان کړ زوی او لور قربان کړ د سر ویښتې قربان کړ پښتونه وایي که نه تا نه مې عزت درکړ شان او شوکت مې درکړ سوسایټۍ کې قدر او منزلت مې درکړ اولاد مې درکړ بچي مې درکړ نعمتونه مې درکړ مال او دولت مې درکړ وایي دا ټول نعمتونه ما درکړي نن که ته غیرتي الله وایي دا غیرت ما درکړ که ته پښتون یې دا پښتون ما پیدا کړې که ته مسلمان یې دا مسلمان ما پیدا کړې که ته صاحب قرآن یې دا قرآن ما درکړ دا حدیث ما درکړ دا علم ما درکړ دا سمج ما درکړ دا فهم ما درکړ دا ټول نعمتونه مې چې درکړل پښتونه وایي که نه زما د اسلام دپاره دې څه کړي وایي موږ سره جواب شته زه در وایم موږ سره جواب شته ما په د الله دین دپاره څه وکړل موږ د اسلام دپاره څه وکړل تا ته خو تبلیغ والا موږ 4 میاشتې ولګو ته 4 میاشتې نشي لګولی ته به د اسلام دپاره وینه څه قربان کړي ته به وینه څه قربان کړي ته به وینه څه قربان کړي ته به خپل د جان نظرانه څه پېښ کړي دې ویلې محترمو دا د رمضان میاشت دا د غمخوارۍ میاشت ده دا د هغه یتیمانو سره زما 11 میاشتې د مدارسو دپاره مطالبه د مدرسو خبره کوم لیکن په رمضان کې مدرسې ما شاته کړي دي ما هغه خلک چې د اسلام دپاره د جان نظرانه پېښ کړي د خپل ځان وینه پېښ کړي زه الحمدلله مرکز ته هر رمضان 3 लाख रुपये जमा کوم هر کال ترتیب زمون برابر دي پیسې جمع کیږي دی وایي استاسو خدمت کې زما گزارشات دي زما پر رمضان مبارک کې د ختم په شپه باندې 3 مطالبه پهله مطالبه د شهداو لپاره د ختم نبوت د دفاع لپاره دویمه مطالبه د تبلیغ کې د سیروزي لپاره درېمه مطالبه د اعتکاف لپاره هغه مخکې څه گزارشات تاسو مخې ته کې خودل غواړم بیا د مطالبات کوم